Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum my dear students. نن با ان شاء الله مونږه د فایلونو کې اخیری فایل کو د فایل نوم دی کوارډیټا. د دینه مخکې مونږه د یک نواله د اټا پورې کوم فایل مونږ کړی 1 2 3 4 5 6 7 8 پورې ټیک ده. نو هغه موږ سره وو انورټیبریټ. انورټیبریټ تاسو پینځ پاکي ورټیبرم کالم نه بیا به دي کې د دې چې کوم نهم نمبر او 9 نمبر هم کوارډیټا نو پاره کې څه خصوصیت دي ورټیبریټ انورټیبریټ او سبا کې دا ورټیبریټ د کوارډیټا په دلته کې د کوارډیټا لفظ تاسو ور کوارډیټا په کوارډیټا کې دا کوارډ نه کوارډ د کار معنی د روف او روف مونږ وایو رسایتا پړای مطلب سو کو تفصیلی مونږ وایو نو روف لایک سټرکچر د کوارډیټس په جسم کې د جون په سټیج کې ٹھیک ده خصوصا ایمبریونیک سټیج کومه ایمبریونیک سټیج کوم سټیج دی په هغه سټیج کې د دې په جسم کې یو روپ لایک سټرکچر جوړیږي دسه او روپ لایک د رسې په شان یو سټرکچر جوړیږي چې دغه سټرکچر ته موږ وایو نوټوکارډ دا سټرکچر دی نوټوکارډ نو د نوټوکارډ موجودګي به د دې جاندار په جسم کې خامخاوي ایمبریونیک سټیج کوم سټیج کله چې د میل او د فیمیل ګیمیټس ملاوي شي دوی زایګوټ جوړ کی او هغه زایګوټ بیا دا پرس کا میل ګیمیټ سپرم دی او دا انډر دوی دا زایګوټ جوړ او دې زایګوټ کې بیا سیل ډیویژن شروع شي او ورو شیر ورو غټي د تمګه ایمبریون دې ایمبریونیک سټیج مونږ نه په دې ایمبریونیک سټیج کې دا روپ لایک سټرکچر جوړي نو دغه د مونږه دغه سټرکچر ته یا کارت ته یا دغه رسې ته مونږه نوټوکارډ وای دا نوټوکارډ وای پکې دی نوټوکارډ ته وګورئ فرض کې د زموږ یو جسم د یو جاندار جوړي ته دې دا علاقه ډورسل سایډ دا ډورسل سایډ ماته ویلې مطلب بیک سایډ او د دې وینټرل سایډ دا مخه سایډ کلیر دا زموږ د کوم سایډ وینټرل سایډ او دا بر د شاته چې کوم دی this is called dorsal side دا ډورسل سایډ دی نو دلته کې د دی په دې ها دلته اوس د سټرکچر ته وګوره دا زموږ دا کوم سټرکچر دی په دې بلو کلر باندې دا زموږ سره دی ایلیمنټری کینال مطلب د خلینو د ان اس پر لګدا موت شو او دا ان شو دا زموږ سره د هاضمي سیستم دی د دې نشا باندې د دې په بیک سایډ باندې په ډورسل سایډ باندې دا نوټوکارډ دی دا په دې گرین کلر موږ څوک جوړ کړی دیس از نوټوکارډ دې نوټوکارډ نه بیا په شا باندې بیا په ډورسل سایډ باندې بیا دلته کې موږ سره دا سیس د ډورسل هالو نروس سیستم دا نروس سیستم دی بګیدل لکه دا برین شو په دې برین کې بیا د خپل د سپاینل کارډ دی ډورسل هالو زه ته وایي ډډ باندې دا یو سیستم دی نروس سیستم چې هغه پټوي دا ور دي په سیستم کې لازمي وي خارن نوټوکارډ خبرو شو چې د نروس سیستم ډورسل سایډ باندې کوم نروس سیستم د بیک سایډ باندې او فرنٹ سایډ چې کوم ایلیمنټری کینال یا ډایجسټیو سیستم وته وای یا وته ګټ وای د دې په ماده کې چې کوم روپ لایک یا رسی په شان چې کوم شی جوړیږي ته موږ نوټوکارډ وای یو خو په کې دا خامخای او دا اوس دا خبرو سي یاد ساتي په بعضي زناورو کې دا نوټوکارډ نه دا نوټوکارډ دا ختم شي دا پکې جوړ شي خو چې ورو غټي نوټوکارډ به ختم شي حاجرم یو خبره شو دویمه خبره په بعضي کې به دا پرمننت دا نوټوکارډ پاتې شي په بعضي زناورو کې به دا نوټوکارډ د مرګ پورې پاتې مطلب اډلټ کېدو پورې به کېږي یو ټول عمر به کېږي او په بعضي زناورو کې به دا نوټوکارډ چینج شي ورټیبرل کالم ته ورټیبرل کالم او ورټیبرل کالم تاسو ته د ملا اډو کې چورته مونږ وایو ګورئ دا پرس کا اوس چې په چا کې دا شی ورټیبرل کالم ته وړي نو دلته کې د بیک سایډ باندې په ډورسل سایډ باندې کوم دا نورو سیستم دی دا په دې باندې وروړي د دې نوټوکارډ مې جوړ شي د ملاړو کې نو دا سپال کارډ وغیرہ په دې کې پټي هغه ځاله خبرې دي خو بهر حال دومره یاد ساتئ چې دا نوټوکارډ دی دا نوټوکارډ په ایمبریونیک سټیج کې خامخا جوړیږي په کوارډیټس کې په ټول کوارډیټس کې نوټوکارډ دی چې په ټول کوارډیټ کې نوټوکارډ وو په ایمبریونیک سټیج کې جوړ شو ایمبریونیک سټیج کې ماته ځل ایمبریونیک سټیج دی ته وایي نو په بعض کې به دا سټي به پوری او ورور غټي کې زناور ختم بشي په جا کې په بعض زناور کې به دا ټول عمر به کې د اډل سټیج کې هم پکې او په بعض زناور کې به دا نوټوکارډ کنورټ شي ورټر کالم ته لکه اوس مونږ چې کوم نوټوکارډ مونږ انسانان یا واګډ بيزي کم چې هغه زناور دي په دې کې دا نوټوکارډ کنورټ شي ورټر کالم د ملاړو کې ته دا خبره ختم شو بیا په دې کې دویم مین خصوصیت ده ډورسل هالو نروس سیستم د دې نوټوکارډ باندې په شا سایډ باندې بیا بیک سایډ باندې دا هالو نروس سیستم دا په کوم خامخای
په کوارډیټس کې دویم واټ خصوصیت څه دی چې ډورسل هالو نروس سیستم دا نروس سیستم په کې مبدیو کی دا دویمه خبره شو 3 نمبر چې مین کوم خبره ده د کوارډیټ په اړه کې هغه دی ګیل سلیټس ګیل سلیټس مطلب دا دی لکه پرس کا دا ستاسو ډایجسټیو سیستم دی کنه دا ډایجسټیو سیستم به اوس لکه بار تر وباسم لکه پرس کو لکه دا پرس کا خوله ده او په دې خوله پسې بیا خکته دا فیرنګس شروع کیږي پرس کا ستاسو دا فیرنګس دی دا فیرنګس شو کلیر او بیا به خکته بیا دا مېدی دا تشکم لار تلې سپیګس او بیا مېدا بهر بیا پرې دی بیا مخکې کولمی دا پرې دی دلته کې په دې فیرنجل ایریا کې فیرنجل ایریا مطلب د دې فیرنګس د علاقه ده دا کلیر ده نو دلته کې د دې اوس واړه واړه سوري پارفوریټډ واړه واړه سوري دغه صورت موږ څه وایو دغه ته موږ وایو ګیل سلیټس دا به هم په دې کوارډیټس کې بل خصوصیت دی چې دا به په کې ګیل سلیټس به جوړیږي په چا کې په کوارډیټس کې په کوارډیټ فایلم کې به دا جوړیږي نو دا ګیل سلیټس په کله جوړیږي په امبریان سټیج کې به دا جوړیږي نو اوس ته ګورئ په دې ګیل سلیټس کې به هم دا به په چا کې ورک شي په چا کې به مطلب مستقلی او په چا کې به بیا سبل سټرکچر به جوړ شي کلیر نو اوس چې ګیل سلیټس دی نو د اوبو چې کم زناور دي میان وغیرہ څومره سي د اوبو کوارډیټ نو په هغه کې دي ګیل سلیټ نه بیا ګیلز جوړ شي ګیلز د مایانو به دې مخکې دلته کې په سر کې داسې سټرکچر لګېدلی داسې په هغې باندې بیا هغه دیو ساه اخلي نو دا به هغې ته کنورټ شي په بعضو کې به ورک شي او په بعضو کې به داسې بل څه سټرکچر جوړ شي نو دا ګیل سلیټس په دې کې خامخا جوړېږي دا درې خبرې نوټوکارډ وي پکې ډورسل هالو نروس سیستم او بل به کې ګیل سلیټس وي دا به وي ښه دا خو درې مین خصوصیت شو د کوارډیټ چې په چا کې دا درې خبرې وي نو یو کین کال دیټ انیمل کوارډیټا کوارډیټ څه ته کوارډیټ ویلی شي اوس دا څومره کوارډیټ چې دي دا کوارډیټ موږ په مین دوه ګروپونو کې تقسیمولی شو دي اوس موږ کوو کلاسیفیکیشن نو چې مین دوه کومه ګروپونه یو دی اکرینیا او بل دی کرینیټا نو دلته کې د دې ا مطلب دی ا نه به موږ مقصد واخلو ابسنټ بایولوژي کې چې چېرته هم داسې د یو خاص ټکي سره ا ولې کې راځي اټ مینس چې ابسنټ نه وي پکې مطلب دلته کې به څوک نه اکرینیا دوی کې به سکل نه وي ویداوټ سکل دوی به دلته کې د دې ځناورو کې به سکل نه وي کوپړی چې موږ ته وایو هغه پکې نه وي اکرینیا به داسې ځناور شي هغه ویداوټ سکلینګ لکه دا ځناور شو ویداوټ سکل دا سکل به دوی به سکل نه وي او په کرینیټ کې به څوک دوی کې به سکل لکه دا ځناور شو کلیر دا ځناور دی او دا سکل دی په دې کې به سکل موجود وي هر کوارډیټ خو موږ د کوپړۍ په لحاظ سره په دوه مین واټو ګروپونو کې تقسیم کړو کوارډیټس یو کوپړۍ نه بغیر ځناور او یو کوپړۍ والا دا خبره ختم اوس راځي د اکرینیا چې کوم د چا چې کوپړۍ نشته هغه مزید موږ بیا کلاسیفیکیشن کوو مزید به دوه ګروپونو کې تقسیم یو دی یوروکورډیټا او بل دی سیپلوکورډیټا دوه بیا نور ګروپونو کې موږ تقسیم کو اکرینیا چې کوپړۍ نه یو دی یوروکورډیټا او سیپلوکورډیټا یوروکورډیټا به زموږ د ځناوري چې په دې کې به چې کوم نوټوکارډ دی هغه به د لاروا سټیج کې په لاروا سټیج کې کله دا ځناورو نو هغه سبا نوټوکارډ وي خو چې کله دا لاروا واوښت اډلټ ته مطلب دا بالغ شو نو په دې کې به بیا نوټوکارډ نه وي نوټوکارډ به بیا ختم شي دلته ما تاسو ویل کنه چې چا کې به نوټوکارډ ختمېږي دا خبره ختم دویمه خبره دا ده چې ټیونیک د دې یوروکورډیټا په جسم باندې د پاسه یو پرده چاپېري لکه فرض کا دا زموږ ستاسو ځناور په دې پاسه بل یو پرده باندې کې هغه پردې ته موږ وایو ټیونیک هغه پردې ته وایو نو دې ځناور ته بیا موږ ټیونیکیټ وایو ټیونیکیټ ځناور کلیر موږ خبره کوو د مومنټ لکه حرکت کله چې دا یوروکورډیټا اوله د لارو په سټیج کې نو دیو مطلب دی د لارو دیو ځای نه بځکې ته تللی شي حرکت کولی شي خو کله چې دیو اډلټ شي بالغ شي یو غټ جوړ شي نو بیا به دیو سیسایل شي او سیسایل څه مطلب چې دا به په یو ځای باندې اټیچ پراته وي د دې مثال زموږ سره دی تیلیسیا اسیډینس دا زموږ ځناور بل پکې سیپلوکورډیټا چې کوم ځناور دی دې ته وګورئ لانګ پوینټډ راډس په دې ځناورو د جسم باندې لانګ اوږده راډونو شان شکل به پکې دی دا به جوړي ټیک شو دا
او بل به کې نوټوکارډ په دې کې نوټوکارډ د لاروا سټیج کې بمي او د لاروا سټیج کې بیا کړه دا اډلټ شو غټ شو نو بیا به کې نوټوکارډ موجود وي. دلته ما ویل تاسو څنګه چې په بعضو کې نوټوکارډ موجود وي. نو په سیفالوکورډیټا کې په ایمبرونیک سټیج کې تاسو د دې نوټوکارډ جوړ شوی دی او چې اډلټ شو هم هغه نوټوکارډ به کې موجود وي. فری لیوینګ د دې د جاندارو سره تعلق نشته دی، فری ګرځي خپل خوراک مرک حاصلوي. دې موږ فلټر فیډرزم وایو. فلټر فیډر مقصد دا دی لکه فرض کړه دا زموږ دا ځناور دی د دې خولې ته یا څه چې کوم ځای باندې خوراک کوي هغه ته ډیفرنٹ ټایپ اف شی نه رااله نو دیو چې د کومه څه خوري هغه شی به دې ځان ته فلټر کړي دا داسې را فلټر کړي لکه چې کومه به کار را فلټر کړي هغه د نړۍ سیستم ته ولېږي باقي شی نه به لري کړي. دې ته موږ فلټر فیډرز هم ویلی شو. دوی به خپل خوراک فلټر کوي. د دې مثال زموږ سره دی برانکیوسټوما. برانکیوسټوما زموږ چې د ځناور دی چې هغه د سیفالوکورډیټا مثال دی. بیا چې کومه کرینیټ یا د کرینیټ نو کرینیټ بیا زموږ سره د هغې یو سب فایلم دی ورټیبریټا ورته وایي. نو ورټیبریټا چې کوم سب فایلم دی د فایلم کورډیټس یا د کرینیټ یا انشاءالله دې په باره کې به بیا مزید کلاسیفیکیشن کوو په بل ټاپک کې. زه امید کوم تاسو د کورډیټس په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا به نیکسټ ټاپک کې ملاقات کوو. تھینک یو. الله حافظ.